په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی پلاوی دفتر یا یونما د طالبانو د امر بالمعروف د نوي قانون په اړه اندیښنه ښودلې او په دغه قانون کې پر میرمنو باندې محدودیتونو یې نیوکه کړې ده. د یونما مشرې روزوا اوتنبوای وه په یوه اعلامیه کې ویلي چې دا قانون د افغانانو لپاره د پام وړ محدودیتونه توضیح کوي. دا د افغانستان راتلونکي لپاره یو ځورونکی لیدلوری دی چې محتسبین اختیاري واک لري چې د پراخو او کله ناکله د ناڅرګندو سرغړونو د لس پر بنسټ هر څوک وګواښي او توقیف کړي. دا د افغان میرمنو او نجونو پر حقونو باندې د نه زغملو وړ محدودیتونه لا پراخوي. آن له کوره بهر د ښځو غږ په ښکاره ډول اخلاقي سرغړونه ګڼل کیږي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون چې د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخندزاده تر توشي کېدو وروسته په رسمي جریده کې هم خپور شوی، میرمنو لپاره حجاب لازمی او د هر ډول سالارونکو عکس اخیستل منع بلل شوی دی. په دې قانون کې څنګه چې ما مطالعه کړی ګڼ شمېر شرعي علمي ملاحظات او نیمګړتیاوې شته چې هغه باید حل شي، هغه باید اصلاح شي. که دا قانون پرته له اصلاح نه څنګه چې اوس قیمت ندا کده تطبیق شي ګڼ شمېر مشکلات راپاروي او خلکو باندې د ژوند عرصه او میدان تنګوي. د نړیوالو غبرګونونو په لړ کې د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر ډیوید لامی هم غبرګون ښودلی او د ښځو د حقونو د ځپلو په برخه کې دا قانون یو وحشتناک قانون په توګه یاد کړی دی. افغانستان کې د طالبانو لخوا پر ښځو باندې د نور ظلم په اصطلاح امر بالمعروف قانون وحشتناک دی. د عامه ژوند له ټولو برخو د ښځو لرې کول د دغه هیواد او خلکو لپاره یو بل غمجن په شاتګ دی. د کاناډا د بهرنیو چارو وزیر هم د طالبانو نوی قانون غندلی او پر اکس پاڼه یې لیکلي چې د دې قانون توشیح کېدل د افغانانو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو د غږ د بندولو بله هڅه ده. په کابل کې د جاپان سفارت د طالبانو نوی قانون ته په غبرګون کې ویلي دي چې د طالبانو حکومت باید د افغان ښځو او نجونو غوښتنو ته پام وکړي. د اسلام دین، د اسلامي شریعت دا د ظروفو، د زمان، د مکان سره خپل ځان تغیري متغیر احکام لري او هغه پراخه سینه، هغه حکمتونه د اسلامي شریعت چې په اسلامي نړۍ ته اجازه ورکوي یا مسلمانانو ته اجازه ورکوي چې نور خلک اسلام ته دعوت کړي او هغه پراخه سینه د اسلام خلکو ته روښانه کړي، هغه ډیره تنګه معرفي کړې د مطلق دی او جبر اکراه دی، د هدیرې، د ظلم، د وحشت په دغسې دین معرفي کول دا واقعا جفا ده د اسلام په حق کې، د مسلمانانو په حق کې، د اسلامي نړۍ په حق. د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم بیا وایي چې د ښځو او نجونو د زده کړو په اړه د طالبانو د ډلې دریز د شریعت سره په تضاد کې نه دی. نوموړي د طالبانو د حکومت لخوا د رسنیو له لارې ملت ته د ځواب ویلو د روان پروګرام په لړ کې خبریالانو ته وویل دا یوه حساسه مسله ده، مختلف ابعاد لري، دا چې په دې تړاو په اونیو او میاشتو کې پریکړه وشي امکان نه لري. ښاغلي ندیم په داسې حال کې اونیو او میاشتو ته اشاره کوي چې پر افغانستان د طالبانو د واک درې کاله پوره شوي دي. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.